تو سی دی بلدیتی الیکشن پاولا سره پښتنه وکړه او دا ډیر یو خوش عین اقدام دی چې دا شوی دی ځکه چې دا د مرجر حصارو چې کومې روکو کې بلدیتی انتخابات کیږي باقاعده په غو کې اویرنس روسي غو خلکو له پته لګي جوان طبقه غوله چې دای د خو د بد تمیز به تحصیلېږي نو موږ دغه لاخر مقدم کوو د دغې ځکه چې دا مرجر شوی دی نو دا ضروري ضرور چې په علاقو کې بلدیتی الیکشن وشي فنډونه خو موجوده کم پی ټی آی حکومت روغلی دی واقعي چې په دا کې مشکلات شته دی ځکه چې هغو خو کومې دعوې کړې وې چې موږ به نوی پاکستان جوړوو تبدیلي به روالو خو چونکې هغه تبدیلي په هغه طریقه باندې رونغلله کومه طریقې سره چې وزیر اعظم صاحب ویلي وو چې موږ به پاکستان نوی پاکستان جوړوو تبدیلي به روسي په هغه کې به کورونه کېږي ډیولپمنټ کورونه به کېږي په هغه کې به غریب طبقې له کورونه ملوېږي په هغه کې به خلکو له چې دی نوکرې ملوېږي خو موجوده په هغه حوالاتو سره په هغه باندې چې دی نن موږ هغه شی په سکرین ونه لیدله چې کومې وزیر اعظم صاحب ودې کړې وې او موږ د دې سره دا خبره هم کوو چې فنډونه مخکې که امینې له ملو شوي دي نو امینګونو په خپل دورې اقتدار کې چې دی په علاقو کې کورونه کړي دي بساته خود زه به درته ویم چې زه سینیټر وم د سابقه دور کې موږ له بالکل فنډ ملو شوی دی او امینې صاحب د مو مشر نصر خان ورور و هغه له ملو شوی و په هغه وجه کې په هغه حالاتو کې ډېر سخت حالات وو د ملیټینسي حالات وو ټولو نه غټه اچیومنټ دا شوی دی چې په علاقه کې کرفي وه خلکو تګ راتګ نه وو هغه چې دی د علاقې نه وتلي وو خلک آی ډي پي شوي وو په څوک په جلوزو کې پراته وو څوک په نورو علاقو کې پراته وو خو د هغې په وجه سره الله پاک دا مدد وو چې هغه ټول خلک علاقو له به عزته تور وپه شول آی ډي پي چې دی لوړل غوله چې دی د علاقې د کورونو کمپنسیشن چې کوم هغه مې ته میلو شو د مړیو چې کوم هغه معاوضې هغه مې ته میلو شي اوس به هم لږ ډېر پاتې وي او دغسې د کورونو سروې به پاتې وي خو د موږ په دور کې چې کوم شو نو هغې باندې ډېر غټ کار شوه وو هغه په ریکارډ باندې هر څه پروته دي نو زه په دا باندې هم شکریا ادا کوم د سابقه حکومت هم او چې هغو د موږ سره ډېر تاوان کړو ګورنر صاحب چې دی هغه ویلي وو چې دا هغه علاقه ډېره د ملیټینسي په وجه باندې سفر شوی دو افیکټډ دو نو په هغه وجه باندې موږ له ویلو چې دا خلک په انبورډ زون سره سوتو چې کومه مسله وي فوري طور یې ورته حل کوو په هغې کې یوه دا غټ اچیومنټ دری چې بوړه بالکل بند وه څو کلونه بند وه او هغو چې دا بوړه د امینې صاحب په لوز باندې کلو شوله او 2014 کې دا ډېره د خوشحالۍ خبر چې کله په 2013 کې د الیکشن وه نو ټوټلي د موږ خلاف یو سازش روان وه حکومتي مشینري چې هغه بالکل د موږ اپوزیټ وه مخالف روانه وه او هغې وخت کې چې کوم دی دلته پی چې کوم وه متحرزب وه دا د هغه په ما باندې دا ټول وټرلیس چې دی ګډوډ شوی دی د موږ دلو کې زه خو عوامو له دا پیغام ورکوم چې عوام دا بالکل خپل ووټ په ښه هغه سره وچوي جذبه شوق جذبه سره وچوي او مخلص خال ته دغه هغه له راولي فرنټ له راولي چې هغه د عوامو خدمت وکړي هغه دنه چې مو درولي د مو خدمت ته وګوري که په علاقه کې مې خدمت وي په تېر دور کې مې علاقې له څه کړي وي خو ټیک تو ورور مې ووالي زمو بچی به لوړ دی الیکشن کې چیرمنشپ له به لوړ دی د سیل په سطح که بیا خدمت نه وي د علاقې دپاره نو موږ دا کوو چې علاقې دپاره کومو خلکو خدمت وي او مخلص خلک وي هغه خل ته عوام منتخب کړي چې خلکو دپاره کوم نه د کوم د ترکې د علاقې د ترکې دپاره قدمونه اوچت کړي او دا نه چې یو سړی ویي چې زه بیا کوم بلکل به انشاءالله موږ د بوړې په سطح باندې د مخلص خلکو سره ولوړ وو هغو له به موږ چې دی دا پیغام ورکوو چې دا جوان طبقه در اوچت شي او ښه خلته منتخب کړي.